بسم الله الرحمن الرحیم. ډېرو معززو قدرمنو مشرانو همزولو مېلمنو د هر څه له مخه د انسانیت او د بشریت د ستر لارښود جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم عظیمه تلپاتې او نه هېرېدونکې خپراتو کوم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. قدرمنو خوښ یم قسم په بدل ستړی یم. استاد هغه احساس چې کوم استاد هغه ولولي باور کاستلیا مو ورسره لرې شوه. مننه مو کوم. دا چې راټولېدنه د لوی استاد ناګار په نوم باندې ده، دا یو ژوندۍ هڅونه ده. ناګار په سیمه کې هغه څوک دی چې دا که څه هم زه دا خبره نه شم کولی، زغملی نه شم، ولې چې بیا زه تر سیوري لاندې راځم. ناګار دویم همزارې او دی په لر او په برو پښتنو باندې حق دی. ناګار دې ژبې ته ویښته سپین کړه، ناګار دې مذهب ته ویښته سپین کړه، ناګار دغې فرهنګ او کلتور ته ویښته سپین کړه. نو د ښاغلي فضل ولي ناګار ته دوه باید خپل ډالۍ کوم. البته زه خبر نه یم، کوڼ ووایي چې دوه وارې خاندي، یو ځل چې له خلکو سره بیا چې په خبره پوه شي. څومره راټولېدنه د ناګار په نوم باید نو فقط ته باید درته یو دوه باید ډالۍ کوم. دا اوس را په یاد شو، خو تاسو ته وضعیت معلوم دی. تر دغې مخکې چې ناګار ته خپل دوه باید ډالۍ کوو. موږ دنیا ته پیغام ورکوو، دنیا ته پیغام ورکوو چې موږ د حب د اخوت او د ورورولۍ کور یو. دلته نه ټوپک شته، نه وسله شته، نه بله شته. دا ټول خلک په یو امنیت باندې راغونډ شوي دي او په خپله خوښه باندې هلته وږي تږي ناست دي. ستاسو دغه احساس، ستاسو د ژبپوهنې د لرې او برې پښتونخوا نه راغلي او دلته چې کوم ځوانان دي دوی ټولو ته زما مینه، احترام او پیرزوینې. شکونه ترې طواف کوي. ایمان څومره ښایسته دی. شکونه ناګار صاحب شکونه ترې طواف کوي. ایمان څومره ښایسته دی. د خدای د نور هنداره مسلمان څومره ښایسته دی. ناګاره یو مه شمېره، په کل کړه بسم الله. شکونه وروره شور مه کوئ، که ما سره نظم مراعات نه کوي تاسو یې بل چا سره نه شئ مراعاتولی. دا چارواکي ولوي سمبالولی. شکونه ترې طواف کوي. ایمان څومره ښایسته دی. د خدای د نور هنداره مسلمان څومره ښایسته دی. ناګاره یو مه شمېره، په کل کړه بسم الله. حمزه څومره سپېڅلی او ګران څومره ښایسته دی. ستړی د خپل ژوندون لپاره بلا ستړی یم. ستړی د خپل ژوندون لپاره بلا ستړی یم. زما د ګناه پیټې خرواره بلا ستړی یم. دانش صاحب ستړی د خپل ژوندون لپاره بلا ستړی یم. زما د ګناه پیټې خرواره بلا ستړی یم. تږی مزله تر منزله شاید ډېره لار وي. مزله تر منزله شاید ډېره لار وي. لاس راکول ویږم په لاره بلا ستړی یم. لیونو باید تاسو ته مخامخ دی ځوانو ټولنې ته. لیونو راشئ ګریوانونو کې مزرونه تنګ دي. لیونو راشئ ګریوانونو کې مزرونه تنګ دي. در سره وځم له دې ښاره بلا ستړی یم. او زه پړانګو سترګو تر شا تر پسې ډېر لاړم. زما رهبر زما سالاره بلا ستړی یم. زه پړانګو سترګو تر شا تر پسې ډېر لاړم. زما رهبر زما سالاره بلا ستړی یم. او د ستنې سیمې د بڼو زخې ته نه ودرېږي. زما د نظر ویشتونکې عطا بلا ستړی یم. د سترو خدایه بې وصیته او بې لیدله لاړو. بې جنازې له غسله پاتې بې کفنه لاړو. نه ته راضي کړې موږ، نه په دې یقین پاتې شو، نه مو ګټلې د دنیا او نه د دین پاتې شو. پروردګاره دا خپل ژوند را باندې بار پروت دی. زموږ د ښار په هره لار کې یو ښامار پروت دی. هر پهلوان دلته دی او دلته مټو زور اتوي چې هغه لاړ شي بیا یې نور او بیا یې نور اتوي. دلته سرماتې او غاښ ماتې بوچ پړوند پاتې دی. هر پهلوان دلته د سلیت توبان کې مقبن پاتې دی. زه ټوایزې مې هغه در سره شریکوم. دلته یو ملګري پوښتنه وه، پر اوبو پلو لښکرې راغلې، پر اوږو پلو لښکرې راغلې، په جوش ولو لښکرې راغلې، په ولولو لښکرې راغلې، او که د خالو لښکرې راغلې. زه په ګومل ته د خپل یار دله ځمه. دعا کوه، مننه، دعا کوه چې ستا په لار شم. دعا کوه چې ستا په لار شم. زه د کار څیز به دې په کار شم. تا سره ګرځم چې هوښیار شم. ستا له سرپوښ ټوپک ازار شم. پر اوږه ستا دی
څه د کار سیز به دې په کار شم تا سره ګرځم چې هوښیار شم ستا د سرپوښ ټوپک هزار شم اروګه ستا دی کږه زه له خیاله ځمه اروګه ستا دی کږه زه له خیاله ځمه ملالې زر پر وطن کېښود ملالې زر پر وطن کېښود ایوب لښکر پر وطن کېښود ما داسې نر په وطن کېښود جانان مې سر پر وطن کېښود پر تار د زلفو به کفن زمزم لوی ابدال را ویښومه زمزم لوی ابدال را ویښومه که نه خوشحال را ویښومه یا سید جمال را ویښومه او عمري خیال را ویښومه زلمو د ګیرو سره وخورئ محمد جان خان غازي وردګ دی محمد جان خان غازي وردګ دی د ننګرهاریو زلمو زوږ دی موږ پر شانوزو پرمختګ دی محمد جان خان غازي وردګ دی د ننګرهاریو زلمو زوږ دی موږ پر شانوزو پرمختګ دی او پر ګوشته بیا د قاسم غږ دی د غزا ټول دی لا تړلي محمد جان خان غازي وردګ دی د ننګرهاریو زلمو زوږ دی موږ پر شانوزو پرمختګ دی پر ګوشته بیا د قاسم غږ دی د غزا ډول دی ملا تړلي زلمې ځینه او مري مري خو په لار د پیغور نه ځي دی خپل تاریخ ته مخدور نه ځي شور کوه مه دی په شور نه ځي او پښتون جنت ته په زور نه ځي خو په رضا تر دوزخو رسوي پورې به هسکې زموږ شملې وي چې تر کومه د دې غرو څوکې تېرې وي تر هغو پورې به هسکې زموږ شملې وي چې تر کومه د دې غرو څوکې تېرې وي ټیټ به نه شي هغه سر په رڼو تورو چې اوبه چا یو ځل څښلې د کوکچې وي د سپین غر سپینه لمنه به داغ نه کړه چې خوړلې شیدې د پښتنې وي بیا هم مننه کوم